ښوونځی ستاسې په کور کې. السلام علیکم قدرمنو زده کوونکو، هیله لرم چې روغ او جوړ بیاس. ښوونځی ستاسې په کور کې خپرونه ده. زه بشیر احمد محمدی مو په چوپړ کې هم. نن ورځ درس موضوع مو د لسم ټولګي د بيولوژي مضمون مربوطه دا، او په دغه موضوع کې چې کوم دی په فنجیانو باندې پروټیسټ او همدارنګه د دې تر څنګ په نورو موضوعاتو باندې خبرې کوو. تر اخره را سره ملګری شي او ملګرتیا وکړي. فنجیان یا فنجی چې کوم دی، کینګډم فنجی په نوم باندې، دا یو بل درس دی چې نن به پې خبرې کوو. کینګډم فنجی، فنجیان دا موږ سره چې دي، دا ټول کثیر الحجروي یوکاریوت حیوانات دي. یعنی لومړنۍ خبره په دې کې چې ده، کثیر الحجروي، کثیر الحجروي دي. او بل چې دي یوکاریوت دي. موږ ویلو چې یوکاریوت او پروکاریوت کې فرق شته دی. پروکاریوت مشخصه هسته نه لري، یوکاریوت مشخصه هسته لري. خو په دې کې یو استثنا شته دی، یوازې د فنجیانو څخه یو فنجي چې هغه ایسټ نومیږي، ایسټ دا چې دی، دا وحید الحجروي دی. وحید الحجروي دی، یعنی د یوې حجرې څخه جوړ شوی. باقي ټول فنجیان چې کوم دي چې دي، دا کثیر الحجروي دي. فنجیان چې کوم دي، د تر څنګ د فنجیانو چې دی، دغه حجرات یو د حجروي دیوال په واسطه باندې پوښل شوي دي، چې سیلوال لی د کایټین یا د چیټین په نوم باندې یادېږي، یو پولی سکرار دی. دې څخه څنګه دی جوړ شوی دی؟ یعنی دې سیلوال د کایټین څخه جوړ شوی دی، او دا یو پولی سکرار دی. د دې تر څنګ چې کوم دی، فنجیانو ساختمان یا بدن چې کوم دی، تار ته ورته یو قسم ساختمانونو څخه جوړ شوی دی، چې هغه د څه په نوم باندې یادېږي؟ هغه د هایفا په نوم باندې یادېږي. یعنی د فنجیانو بدن د هایفا څخه جوړ شوی دی. فنجیان چې کوم دي، په څو ډوله ژوند کوي؟ یو چې کوم دی، سیمبایوزس په ډول ژوند کوي. سیمبایوزس کېدای شي چې ګډ ژوند ولري، ډېر کمې دي. ځینې چې کوم دی بیا چې دي، بیا پرازیټي شکل لري، یعنی پرازیټیزم په ډول باندې ژوند کوي. دا په پرازیټیزم کې برخه اخلي. مطلب دا چې د ژوندۍ موجوداتو په بدن د پاسه ژوند کوي، د هغې څخه ګټه اخلي او هغې ته تاوان رسوي. چې دې جملې څخه مثال، د انسانانو په بدن کې یوه ناروغي رامنځته کوي لکه رنګ وارم. دا چې دی، دا یوه ناروغي ده چې د فنجیانو په واسطه باندې رامنځته کیږي. رنګ وارم ته یو بل نوم هم اخیستل کیږي. دې ته ویل کیږي ټینیا کارپوریس. ټینیا کارپوریس ورته هم ویل کیږي. او دغه ناروغي تقریبا د څلوېښتو څخه د زیاتو فنجیانو په واسطه رامنځته کیږي. څومره؟ د څلوېښتو څخه د زیاتو فنجیانو په واسطه. خو په دغه ناروغۍ دپاره چې دغه څلوېښت فنجیان په کومو کلاسونو کې موجود دي، یو یې د دې څخه چې کوم دی، مایکروسپورم دي. مایکروسپورم فنجیان. بلې چې کوم دی، ټرایکوفایټن دي. ټرایکوفایټن. او بل چې دی، ایپیډرموفایټن دي. دغه درې واړه ډوله فنجیان چې کی، دا د رنګوارم د ناروغۍ سبب ګرځي. او دغه ناروغي چې کوم ده، دا یو انسان نه بل انسان ته، یعنی د مستقیم تماس یا سکن ټو سکن کنټاکټ له لارې څنګه کیږي، انتقالیږي. په دې ناروغۍ کې سي په بدن په سطح باندې تک سره انتفاعات موجود دي. سره دایروي انتفاعات، یعنی داسې سره سرکولر دایروي انتفاعات وي دغه شان. او سور رنګ لري، او تر څنګ یې څنګه وي، ایچ وي، یعنی خارښت لرونکي وي. خارښت هم لري، او تک سره اندفاعات وي. او دا چې دی، یو انسان نه بل انسان ته د سکن ټو سکن کنټاکټ، یعنی که چېرته یو کس په دغه ناروغۍ باندې اخته وي، تا هغې سره لاس میلاو کړي، نو په دې نتیجه کې دغه فنجیان چې کوم دي، ستا ته انتقالیږي. او په نتیجه کې دغه ناروغي دغه نارمل انسان هم څنګه کوي، اخته کوي. چې دې ته چې ویل کېږي، رنګ وارم یا ټینیا کارپوریس ورته ویل کېږي. بل راځو پروټیسټا ته، یا کینګډم پروټیسټا چې کوم دی. په کینګډم پروټیسټا کې چې کوم دی، دا خبره ده چې کینګډم پروټیسټا چې کوم دي، دا وحید الحجروي دي. پروټیسټاس چې دي، وحید الحجروي دي. د هغې سره فرق کوم دا دی چې دا چې دي، هغه کثیر الحجروي، دا چې دي وحید الحجروي دي. یعنی دا داسې دي چې د یوې حجرې څخه جوړ شوي، او موږ یې په سترګو باندې نشو لیدلی. پروټیسټا چې کوم دي، دا بیا په درېو ډولونو باندې ویشل شوي دي. یو ته چې کوم دی، یو ته فوټو سینتیټک ویل کېږي. فوټو سینتیټک هغه دي چې د ځایي ترکیب عملی په واسطه باندې ځان ته خپل انرژي برابروي. او کوم ژوندي موجودات چې په خپله ځان ته انرژي برابروي، هغې ته موږ یو نوم ورکوو، آټو ټروف. آټو ټروف په دې کې څه شامل دي؟ لکه ګولډن الجی، تر څنګه چې کوم دی، فایر الجی او یوګلینا.
بلې چې کوم دا چې دی بلې پروټوزوا دی پروټوزوا دا چې دی ځان ته انرژي په خپله نشي برابرولی خو د نورو څخه څنګه کې انرژي لاسته راوړي یعنی دا چې دا هیتروتروف دی هیتروتروف او حیواناتو ته ورته دي او فوټوسنتیټیک چې کوم دی دا چې دا نباتات ته ورته ځکه نباتات هم د زیات ترکیب عملی په واسطه باندې ځان دپاره انرژي برابري او پروټوزوا چې دی دا د نورو څخه انرژي لاسته راوړي نو ځکه دې ته هیتروتروف یا انیمل ټایپ ورته ویل کېږي حیواناتو ته ورته دي په پروټوزوا کې چې کوم دی بیا څلور کلاسونه دي یو کلاس چې کوم دی هغه چې دی هغه سارکوډینا کلاس دی سارکوډینا سارکوډینا هغه پروټیستا یا هغه پروټوزوا دي چې شی لري دی د کاذبو پښو په واسطه حرکت کوي یعنی حقیقي پښې نه لري یا حقیقي حرکي غړي نه لري او د کاذبو پښو په واسطه باندې حرکت کوي مثال چې دی مثال امیبا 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 چې کوم دی چې دا د سارکوډینا کلاس نه دی دویم چې کوم دی سیلیا ټاکلاس دی هغه دی چې د سیلیا حرکي غړي لري نه سیلیا په واسطه باندې حرکت کوي مثال چې دی پارامیشیم او دریم ډول چې کوم دی هغه چې دی هغه فلاجیلیټا دی فلاجیلیټا د فلاجیلاتا کلاس دی یعنی د فلاجیل په واسطه باندې حرکت کوي د دې مثال چې دی ټرایپانوزما ټرایپانوزما یو ناروغي رامنځته کوي په انسانانو کې هغې ته چې ویل کېږي افریقایي خوب افریقایي خوب دغه افریقایي خوب د ټرایپانوزما بروسی په نامه باندې یو پرازیټ دی چې هغه د فلاجیلاټا کلاس پورې مربوط دی او دغه د افریقایي خوب ناروغي په انسانانو کې رامنځته کوي دا په افریقا کې ډېره زیاته پیدا کیږي په دې کې دغه خلک ډېر زیات اندازه باندې خوب لري دوه سټیجونه لري په سټیج ون کې د خلکو کې چی وي تبه وي پکې سر درد پکې پیدا کیږي دغه شیان پکې زیات پیدا کیږي او وروسته چې کله دویم سټیج ته لاړ شي نو په دویم سټیج کې بیچ شي بیا د خوب مشکلات رامنځته کیږي او دغه انسان د زیات وخت لپاره خوب کوي یعنی شپږ میاشتې تقریبا په خوب باندې ویدي که په لومړي سټیج کې د دې تداوی وشي نو دغه انسان ښه کیږي او که دویم سټیج ته لاړلو یعنی اعصاب یې اخته کړل نو بیا د دې تداوی څنګه ده یو اندازه ګرانه ده او دا د یو ماشي په واسطه یو د مچ په واسطه باندې یو نه بل انسان ته انتقالیږي هغې ته سیټ سی فلای ورته ویل کېږي سیټ سی فلای یا ورته پښتو کتابونو کې تیسی تیسی مچ ورته ویل کېږي یا تیسی تیسی فلای د دې په واسطه باندې څنګه کیږي یو انسان څخه بل انسان ته څنګه کیږي انتقالیږي څلورم کلاس یې چې کوم دی هغه چی دی هغې ته سپوروزوا ویل کېږي سپوروزوا کلاس سپوروزوا کلاس چې کوم دی دا بیخي حرکي غړي نه لري یعنی حرکت نه کوي او دا چی دی دا انډو پیراسایټ دی انډو یعنی داخل د نورو حجراتو په داخل کې ژوند کوي ځکه دې ته انډو پیراسایټ د بدن په داخل کې ژوند کوي دا حرکي غړي نه لري د دې نماینده چې نماینده د دې چې دی پلازمودیم دی پلازمودیم پلازمودیم چې دی پلازمودیم د ملاریا د ناروغۍ باعث ګرځي او په انسانانو کې د ملاریا ناروغي رامنځته کوي چې دغه پلازمودیم موږ سره په څو ډوله باندې دی یو چې کوم دی د پی او په نوم باندې یادیږي پی او پلازمودیم اووال یو ناروغي رامنځته کوي بل چې کوم دی پی وی دی پلازمودیم وایواکس دی بل چې دی پی ایف دی پلازمودیم فالسیفارم بل پی ایم پلازمودیم ملیریا او اوس چې کوم دی پنځم ډول هم پیدا شوی دی پی کې یا پلازمودیم نولیسی ورته ویل کېږي نو لیسی داسې لیکل کېږي دغه نولیسی چې کوم دی دا زونوټیک سپیشی د حیوانات نه انتقال شوی خو زمونږ په هیواد کې چې کوم دی دغه دوه ډېر زیات پیدا کېږي یعنې دی ډېر عام دی پلازمودیم وایواکس تر ټولو زیات دی او پلازمودیم فالسیفارم بیا څه اندازه کم دی دی چې دی دماغي ملاریا رامنځته کوي پلازمودیم وایواکس چې کوم دی نور خو دغه پی او پی ایم او پی کې چې کوم دی په افریقایي هیوادونو کې زیات پیدا کېږي نو ملاریا نه خچې دی لوړه درجه تبه یعنی څلوېښت سانتي ګریډ ته شاید ورسیږي لوړه درجه تبه وي پکې همدارنګه چې کوم دی مریض چې کوم دی اول کې د یخنۍ احساس کې ډېره لړزه پرې راځي وروسته بیا سویټنګ سټیج ته ځي خولې تر ځي او بیا همدارنګه چې کوم دی سر درد وي پکې کېدای شي د ګیډې درد ولري کېدای شي چې استفراط وکړي نو دغه ټول شی دی دا په ملاریا پالایمو کې او خاص کر دغه ملاریا ناروغي چې کوم دی دا په اوړي په موسم کې څنګه کېږي زیات پیدا کېږي شاید په ژمي کې هم پیدا شي د هغې د پاره خپل میخانیکیتونه دي په هغې باندې موږ بحث نه کوو چې یو کس ولې بار بار په یو ملاریا ناروغۍ باندې اخته کېږي او موسم پکې مشخص نه وي خو د دې ناروغۍ مخنیوی موږ څنګه کولی شو انزیکټیسایډ د حشراتو ضد درملو استعمال همدارنګه بډنټ استعمال یعنی د پشخانو استعمال د شپې لخوا یا چې د ماسکټ او ریپیلنټ هغه دواګانې چې د ماشو د شړلو باعث ګرځي لکه بازار کې یو قسم پونې راځي لیوینډا په نامه باندې که چېرته هغه استعمالو هغه د ماشو د شړلو باعث ګرځي ته ماسکټ او ریپیلنټ ویل کېږي دې په واسطه موږ د دې څنګه کولی شو مخنیوی کولی شو او تداوی هم څنګه ده تداوی هم اسانه ده پلازمودیم وایواکس او پلازمودیم فالسیفارم خو دواړه چې کوم دی دغه پلازمودیم فالسیفارم بیا په افریقا او په انډیا او په دغو ځایونو کې د ماشومانو د زیاتې مړینې باعث ګرځي
او دریم ډول چې کوم ځای په دې کې چې دی هغه سپروفایټ نومیږي. سپروفایټ سپروفایټ څه شی دی؟ سپروفایټ هغه دی چې هغه د خارجي هضمي ایکسټرا سلولر ډایجیشن لري، یعنی دا چې کوم دی د حجرات څخه بهر هضم ترسره کوي، خپل انزایمونه آزادوي، انزایمونو په نتیجه کې مواد څخه کوي وغیرې څخه استفاده کوي. یعنی په دې کې مثال چې دی سلایم مولډ، دا هم څه دی؟ دا هم یو ډول پروټیسټا دی چې په دې باندې موږ بحث نه کوو. یعنی دا چې دی دا سپروفایټ هغه ته ویل کېږي چې هغه د حجراتو څخه یا د خپل بدن څخه بهر هضم ترسره کوي، د هضم په نتیجه کې بیا د هغې څخه انرژي لاسته راوړي. هغې ته ټول ته څه ویل کېږي؟ سپروفایټ ویل کېږي. راځو بلې موضوع ته، ساري او غیر ساري ناروغۍ. چې ساري ناروغۍ کوم ناروغۍ ته ویل کېږي او غیر ساري ناروغۍ کوم ته ویل کېږي؟ ساري ناروغۍ یا ایته انفیکشس ډیزیز هم ورته ویل کېږي، انفیکشس ډیزیز یا انتانی ناروغۍ یا ساري ناروغۍ ورته ویل کېږي، یا کمیونیکیبل ډیزیز هم ورته ویل کېږي، کمیونیکیبل ډیزیز هغه ناروغۍ ته ویل کېږي چې یو شخص څخه بل شخص ته انتقالیږي، دې ته ساري ناروغۍ ویل کېږي. مثال په ډول باندې، په مثال کې که موږ وایو چې ایچ آی وی، دا یو ساري ناروغۍ ده، ایډز رامنځته کوي، ایډز ایچ آی وی یو وایرس ته ایډز رامنځته کوي. یا اوس وخت کې کووېډ 19 دا چې کوم دی یو ساري ناروغي ده چې د یو انسان څخه بل انسان ته د تنفس له لارې څنګه کېږي؟ انتقالیږي. تر څنګه چې کوم دی انفلونزا وایرسي ناروغۍ ټولې دا چې د یو انسان نه بل ته انتقالېدلی شي، همدارنګه ټی بي چې د یو انسان څخه بل انسان ته د انتقالېدلو وړتیا لري، همدارنګه ټایفایډ چې دا د مختلفو خوړو له لارې، مختلفو ګنده اوبو له لارې یو انسان څخه بل انسان ته څنګه کېږي؟ انتقالېږي. دا اسان ډېرې زیاتې ناروغۍ دي چې دغه ناروغۍ د مختلفو لارو په واسطه باندې یو انسان څخه بل انسان دی، لکه ایچ آی وی یا ایډ چې کوم دی د جنسي نږدېوالي په نتیجه کې چې انتقالېږي، کووېډ 19 چې کوم دی د تنفسي ریسپایرېټر ډراپلیټ په واسطه، د ټوخي په واسطه، د پرنجي په واسطه، د هوا له لارې انتقالېږي. انفلونزا هم په همدې ډول، ټی بي هم په همدې ډول باندې، د ټوخي او کشرته د ټی بي مریض سره یو ځای کښېنه، د هغه څخه انتقالېږي. او ټایفایډ چې کوم دی بیا دا د اوبو له لارې او د غذایي موادو له لارې چې کوم دی یو انسان څخه بل انسان ته څنګه کېږي؟ انتقالي. همدارنګه نورې ناروغۍ هم شته، لکه بروسیلوزیس د حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالېږي. نورې زیاتې ناروغۍ دي چې هغه ناروغۍ چې د یو انسان څخه بل انسان ته یا د حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالېږي، دغه ناروغۍ ته کمیونیکیبل ډیزیز یا انفیکشس ډیزیز یا ورته ساري ناروغۍ ویل کېږي. بلې چې دي، بلې غیر ساري ناروغۍ دي. غیر ساري ناروغۍ یعنی دې سره صرف د یو نوم یا سیوا کوي چې نان انفیکشس ډیزیز. نان انفیکشس هغه ناروغۍ ته ویل کېږي چې یو انسان څخه بل انسان ته یا د حیواناتو څخه انسانانو ته نه انتقالېږي. په دې کې کومې ناروغۍ شاملې؟ مثال په ډول باندې هایپرټینشن، فشار. که فشار ناروغۍ باندې یو څوک اخته وي، نو هغه سره که چېرته موږ مستقیم تماس ولرو یا ورسره خبرې کوو، هغه څخه دا موږ ته نه انتقالېږي. یا مثال په ډول باندې شکر یا ډی ایم چې ورته ویل کېږي، شکر ناروغي هم چې دی د یو انسان څخه بل انسان ته د انتقالېدلو وړتیا نه لري، بلکې په هماغه شخص کې چې کوم دی رامنځته شوی د هماغه په دې باندې اخته. نو دې ته کومې ناروغۍ ویل کېږي؟ نان انفیکشس ډیزیز یا نان کمیونیکیبل ډیزیز یا ورته غیر ساري ناروغۍ ویل کېږي. د ناروغیو په مقابل کې مدافعه یا د ناروغۍ په مقابل کې امیونیټي، انسان بدن چې کوم دی دا په خپله باندې یو امیونیټي سیستم، یو معافیتي سیستم لري. کله چې د ناروغیو تولیدونکي اجسام یا پیتوجن بدن ته داخل شي، نو دغه پیتوجن په مقابل کې څنګه کېږي؟ مدافعه رامنځته کېږي. یا که زموږ بدن د دغه مایکروبونو سره مخامخ کېږي او داخل شوی نه وي، لکه مثال بهرني محیط کې چې دی، په خاوره کې، په هوا کې، په اوبو کې، په خوړو کې چې څومره پیتوجن دي، دې سره زموږ بدن مخامخ کېږي، مخکې له دې چې بدن ته داخلېږي هم د دې په مقابل کې دفاع موجود ده، او کله چې داخل شي بیا هم د دې په مقابل کې یو مشخصه دفاع رامنځته کېږي. نو موږ وایو چې دفاع په څو ډوله ده؟ په دوه ډوله ده. یو ته ویل کېږي اختصاصي دفاع، اختصاصي یا سپیسیفیک کمیونټي، او بل څه ده؟ غیر اختصاصي ده. اختصاصي دفاع یا سپیسیفیک کمیونټي هغه امیونټي ته ویل کېږي چې دا یوازې د یو خاص میکروب په مقابل کې، یعنی کله چې یو پیتوجن بدن ته داخل شي، دغه په مقابل کې څه جوړیږي؟ انټي باډي جوړیږي، او دغه انټي باډي یوازې په همدغه میکروب باندې کار کوي. مثال په ډول باندې تاسو ګورئ، اوس وخت کې موږ یو ناروغۍ سره مخامخ کېږو، هغې ته ویل کېږي کووېډ 19 یا د کرونا ناروغي چې کوم ده، خو د دې ناروغۍ په مقابل کې اوس په بدن کې بل څومره ناروغۍ انسان تېرې کړې وي، د هرې ناروغۍ په مقابل کې انټي باډي شته، خو هغه انټي باډي د دې وایرس سره هیڅ کار نه لري.
د دې وایرس په مقابل کې به یو جدا انټي باډي جوړیږي او جدا معافیت پرامیز دکېږي او دغه وایرس په لمنځه وړي. یا مثال زموږ په بدن کې میزل شر ہے، د شری په مقابل کې چې کم انټي باډي جوړه شوې ده دغه شر چې چا تیر کړی وي دغه انټي باډي دې په مقابل کې جوړه کبیر ته بیا دوباره دغه د میزل وایرس بدن ته داخليږي، انټي باډي تیار او ملته موجوده دی باندې ټیک کوي لمنځه وړي. خو دغه انټي باډي بیا مثال کده ټی بی بکټریا داخليږي، کسلمونی لین ټایفایډ بکټریا داخليږي، نور پیتوجن داخليږي، هغه سره کم تړاو نه لري، هغه سره کار نه لري. داسې مثال لري لکه په نظام کې چې کم د ټرافیک پولیس دي، ټرافیک پولیس یوازې د ډرایور سره کار دی، نور عوامو خلکو سره کار نشته دی چې هغه ته ووایي چې مثال یا ته لایسنس وخې یا تذکیره وخې یا وغیره وغیره. یوازې د چا سره کار دی؟ د ټرافیک یوازې د ډرایور سره کار دی. د هغې دپاره دا یو سپیسیفیک امیونیټي ده، خو د نور لپاره بیا سپیسیفیک نه ده. غیر اختصاصي دفاع څه ته ویل کیږي؟ هغه دفاع ته ویل کیږي چې د ټولو میکروبونو په مقابل کې، یعنی د دې لپاره یو میکروب مشخص نه دی چې زما دغه میکروب به رانیسي هغې په مقابل کې به دفاع کوي او بل به پرېږدي. دا د ټولو مقابل کې ده، که هغه بکټریا ده، که هغه ویرس دی، که هغه زهر دی، که هر څه دي هغه چې بدن ته داخلیږي د هغې مخنیوی کوي. په دې کې دوه شیان شامل دي، یو چې کوم دی پوستکی دی او بل چې دی محاطي غشا ده. پوستکی یا سکن چې کوم دی دا د بدن تر ټولو غټ غړی دی، لارجسټ ارګان آف د باډي ورته ویل کیږي. زموږ د بدن ټوله سطحه د سر نه نیولې تر پښو پورې ټوله د پوستکي په واسطه باندې څنګه شوې ده؟ پوښل شوې ده. دغه پوستکی چې کوم دی د خولو غدوات لري، چې لري سویټ ګلینډز، د خولو غدوات سویټ ګلینډز ورته ویل کیږي. دغه د خولو غدوات چې کوم دي، دغه غدوات چې کله خولۍ افرازي یا سویټ افلازي، نو دغه سویټ څه کوي؟ د دې خولی په اجزاو کې یو چې دی یو انزایم دی چې هغې ته لایزوزایم ویل کیږي. لایزوزایم، دغه د لایزوزایم انزایمونو وظیفه دا ده چې زموږ د بدن په سطح باندې چې کمې بکټریاوې غورځېږي، کم وایرسونه غورځېږي، دغه انزایم په واسطه باندې څنګه کیږي؟ تجزیه کیږي او له منځه وړي، نه پرېږدي چې دغه د ویښتانو د سوریو لارې بدن ته څنګه شي داخل شي. نو په دغه اساس باندې دغه پوستکی د هر یوې بکټریا او د هر یو وایرس په مقابل کې څه کوي؟ دفاع ترسره کوي. تاسې ګورئ دلته وایه که چېرته دې شکل ته وګورئ، نو دغه د پوستکي برخه څنګه کړې ده؟ یو څه راغټه کړې ده، زوم کړې ده. نو دغلته دا چې دا د پوستکي حجرات دي ټول، او دغه پوستکي حجراتو په داخل کې دلته چې دي د خولو غدوات دي، دا څه کوي؟ دا افرازات کوي، او د افرازاتو په نتیجه کې څه کیږي؟ دلته کې چې کومې بکټریاوې وي هغه له منځه وړي. بل طرف نه زموږ دا پوستکی نوی کیږي، کله چې نوی کیږي دغه پاسني حجرات چې کوم دي دا څنګه کیږي؟ دا له منځه ځي. نو دغه بکټریاګانې، دغه ویروسونه ټول د پاسنۍ حجراتو په سطح باندې پراته وي. نو کله چې دغه پاسنۍ سطحې حجرات له منځه ځي، نو دغه ویروسونه او بکټریاوې هم له بدن څخه څنګه کیږي؟ جدا کیږي. په دغه اساس باندې دغه پوستکی چې کوم دی دا هم د ویروسونو او هم د بکټریاو او هم د فنجیانو په مقابل کې مدافع کوي، چې ته غیر اختصاصي دفاع ویل کیږي. بل مخاطي غشا یا میوکس ممبران دی. میوکس ممبران چې کوم دی، زموږ د بدن داخلي ټیوب ساختمانونه، ټیوب لایک سټرکچر چې کوم دي، لکه مثال د خولې نواله تر مقعده پورې چې کوم عظمي سیستم غځېدلی دی، د ټوله برخه داخل خوا د مخاطي غشا په واسطه باندې پوښل شوې ده. یا که چېرته تاسې دغه د تنفسي سیستم وګورئ، ټول د مخاطي غشا په واسطه باندې پوښل شوی. نو کله چې د هغو ساحو څخه چې هغه د خارجي محیط سره ارتباط لري او د هغې لارې چې کوم دی وایرس بکټریا وغیره بدن ته داخلیږي، نو هغې په مقابل کې مخاطي غشا څه کوي؟ دفاع کوي، نه پرېږدي چې خپل هدف ته ځان ورسوي. یعنی که چېرته وایرس بکټریا زموږ تنفسي سیستم ته داخل شي یا هضمي سیستم ته داخل شي، هلته کې دغه مخاطي غشا د میوکس په نامه باندې بلغم افرازي، بلغم، او دغه میوکس چې دا یو چسپناکه ماده ده. دغه چسپناکه ماده څه کوي؟ دا چې په دغه ټیوب لایک سټرکچر کې پراته وي، که چېرته مثال داسې یو پیپ وي، دغه شان پیپ، او دې په سطح کې چې هلته کې میوکس پروت دی، نو د دې طرف نه چې بکټریا را داخل شي، دغه بکټریا چې داخليږي بدن ته ځي، نو دغه میوکس چې کوم دی نه پرېږدي چې داخل ته لاړ شي، او دغه سطح پورې څنګه کیږي؟ نخلي کلکس فکس کیږي. چې ځکه دا چسپناکه ماده ده، او دا بکټریاوې او وایرس یې د ځان سره وصلي. کله چې وصل کی، نو دغه مخاط که چېرته هضمي سیستم کې وي، کیدای شي چې هضمي سیستم ته لاړ شي، د ایچ سی ایل تیزابو په واسطه باندې څنګه شي له منځه لاړ شي، او که چېرته په تنفسي سیستم کې وي، نو د ټوخي په واسطه باندې یا پرنجي په واسطه باندې دغه بلغم دوباره موږ د بهر محیط ته څنګه کوو؟ غورځو. چې په دې اساس باندې د بلغمو د غورځېدلو سره دغه بکټریاوې او ویروسونه هم د بدن څخه څنګه کې غورځېږي. یعنی دا هم د ټولو په مقابل کې ده، که هغه بکټریا ده، که هغه فنجیان دي، که هغه ویروسونه دي چې دغه ناروغي رامنځته کوي، د ټولو لپاره مخاطي غشا په یو ډول باندې عمل ترسره کوي، او تر څنګ یې پوستکی هم په همدغه ډول باندې
یو شان عمل تر سره کوي. یعنی د دې ترمنځ دوی ته تفاوت نشته چې دا بکټریا ده او دا وایرس ده او دا فنجي ده. د ټپ په ځای کې پړسوب، یعنی که چیرته زمونږ د بدن یوه برخه زخمی شي، تاسو ګورئ چې یو ضربه وخوري، د ضربان په نتیجه کې هغه برخه څنګه کېږي، پړسیږي، یا که غوڅ شي هغه برخه وروسته څنګه کوي، یو پړسوب پیدا کوي. دغه پړسوب څنګه رامنځته کېږي؟ ګورئ، کله چې زمونږ د بدن سطح یا حجرات دا چیز سره مخامخ شي، د ضربان سره مخامخ شي، نو د ضربان په نتیجه کې دغلته کې دغه حجرات چې کوم دی، داسې کوي، دا یو ماده افرازوي، چې هغه ماده ته څه ویل کېږي؟ هغې ته ویل کېږي هسټامین. هسټامین چې دا یو کیمیکل میډیټر دی، او دا څه کوي؟ دغه هسټامین دغه شاوخوا کې چې کوم رګونه موجود دي، دغه رګونو د پراخوالي باعث ګرځي. یعنی دغه رګ دی که چېرته دا تنګوالی ولري، دا څنګه کوي؟ دا پراخوي. د پراخېدو په نتیجه کې څومره چې رګ پراخېږي، د هغې په نتیجه کې زیاته وینه هغه ساحې ته راځي. نو کله چې دغه حجرات څنګه شوي دي، دا زخمی شوي دي، نو دې ته چې دغه رګونه پراخه شي، نو په زیاته اندازه باندې وینه دې طرف ته را روانه ده. یعنی دا یو کیموټاکټک فیکټر دی چې کله دلته زیاته وینه راځي، نو په وینې د زیات راتګ په نتیجه کې دلته کې څنګه کېږي؟ دلته به ډبلیو بی سي هم راځي، آر بی سي به هم راځي، او پلاټیلیټ به هم راځي. که چېرته دغه ځای وینه بهېدونکې وي، نو که زیات پلاټیلیټ راغله، نو دغه ساحه څنګه کوي؟ دغه ساحه کې پرنټ جوړوي او نه پرېږدي چې وینه زیاته بهې شي. د آر بی سي کې په زیات اندازه باندې دلته کې راځي اکسیجن راوړي. ډبلیو بی سي څه کوي؟ ډبلیو بی سي چې دلته زیات راځي، په مایکروفیج هم پکې راځي، مایکروفیج. او دغه مایکروفیج څه کوي؟ مایکروفیج او نیوټروفیل دا دلته کې دغه حجرات او کومه بکټریاوي داخل شوي، دغه د بکټریاو په مقابل کې څه کوي؟ جنگ ترسره کوي. نو چې کله جنگ ترسره کوي، په نتیجه کې دغه ساحه به سوروالی هم لري، د هسټامین د وجې نه پړسوب به هم لري، چې دغه ټولې عملې ته څه ویل کېږي؟ انفلمیشن یا التهاب. انفلمیشن یا التهاب ورته ویل کېږي. مایکروفیج او نیوټروفیل مړه حجرات، همدارنګه تر څنګ یې بکټریاوې او ویروسونه چې پیتوجین دي، دغه ټول خوري او دوی هم چې کوم سره مړه کېږي. نو په نتیجه کې څه تولیدي؟ پس یا زوه تولیدي. زوه څه دی؟ مونږ وایو چې دا ډبلیو بی سي جمع حجرات یا سل او جمع پیتوجنز. که چېرته دغه ټول څنګه وي، دا مړه وي، مړه ډبلیو بی سي، مړه حجرات او تر څنګ یې پیتوجن چې ټول مړه سره یو ځای کې، دا څه جوړوي؟ زوه یا پس جوړوي، چې یو سپین رنګ لري په هغه ساحه کې جمع کېږي. نو دا چې کې دا د مایکروفاج او نیوټروپیل او د ویروسونو او د بکټریاو ترمنځ د جنگ په مقابل کې څنګه کېږي؟ په نتیجه کې دغه پس څنګه کېږي؟ تولیدېږي. ځکه په یو ساحه کې چې جنگ کېږي، نو هلته کې کورونه ورانېږي او مقابل طرف او همدغه یو طرف، لکه مثال حکومت چې دی د مخالفینو سره جنگ کوي، نو په نتیجه کې چې کوم دی حکومت هم مړ کېږي، په هغه ساحه کې مخالفین هم مړ کېږي او دغه ودانۍ هم ورانېږي. دا ودانۍ حجرات شو، مثال دا حکومت یې ډبلیو بی سي شوه، او دا مخالفین یې پیتوجن شو، چې دا ټول هغه ځای کې کوم تخریب رامنځته کې، دا څه شو؟ دا پس شو یا زوه شو. ګورئ، تصویر په نتیجه کې څه کېږي؟ دغه یو تیره یو شارپ پوینټ داخل شوی دی، دغه د بدن یوه برخه غوڅه کړې ده. کله چې دغه بدن برخه غوڅه کړله، په نتیجه کې دغه حجرات چې کومړه شوي، دا څه تولیدي؟ دا بیا هسټامین تولیدي. خو د دغه جسم داخلېدلو په نتیجه کې دلته کې پیتوجن هم راغلی دی. بل طرف نه دلته کې د وینې جریان دی. کله چې د وینې جریان دی، نو هسټامین چې کوم دلته کې، چې کوم هسټامین تولید شي، دغه د وینې جریان څنګه کې دې ساحې ته زیاتي. نو چې کله وینې جریان زیات شو، نو تاسو ګورئ دا چې د سپینې حجرې ډبلیو بی سي دي، ډبلیو بی سي هم دغه برخې ته راځي، او په نتیجه کې د دغه بکټریاو یا د دغه پیتوجن په مقابل کې څنګه جنگ ترسره کوي؟ دا انګلف کوي، فاګوسایټوز کوي، او له منځه وړي. په نتیجه کې په دغه ساحه کې پس تولیدېږي، او همدارنګه دغه ساحه سوروالی پیدا کوي، پړسوب پیدا کوي، چې دی ته دا چې دی دا د هسټامین د تولید د وجه رامنځته کوي، او دغه ټولې پراسې ته څه ویل کېږي؟ انفلمیشن یا التهاب ویل کېږي. ګرانو زده کوونکو، دا د نن ورځې درس تر بیا چې یوې بلې موضوع سره ستاسې په خدمت کې حاضرېږم، تر هغې مو په لایزال رب سپارم. هر چیرې چې یاست، خوښ او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.